أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب او یقینا ورکڑیو من حضرت موسیٰ علیہ السلام تا کتاب فاختلف فیه پس اختلاف وکڑلے شو پہغی کی ولولا کلمت سبقت من ربک کچرتنوے پیسلا مخی شوی د جانب دربستانا لقضی بینهم نخام خواب پیسلا کڑلے شو پمینز د دوی کی وَإِنَّهُمْ لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ مُرِيبٍ او بیشک دی دوی پا شک دی قرآن پاکنا مریب پا عظیم شک یا پا داس شک چی پا تردد کی اچون کے دے من عمل صالحا فلنفسه چاچی عمل وکو نیک فلنفسه ندائی وکو دخپل پیدے دپارا ومن اساء فعلیها او چاچی کڑی دبدی ندے وبال دبدی دے تاوان ددغی بدی پدباندے وما ربک بظلام للعبید او ندے ربستا ظلم کون کے پبندگانو باندے الیہ یرد علم الساعة خاص دغی اللہ طرف تواپس کولے کیگی علم د قیامت وما تخرج من ثمرات من اکمامها او نراوزی حس قسم میوے داغی غلافن خپلنا وما تحمل من انثى او نحامل کیگی یوم ونس یومادا ولا تزع الا بعلمه او نزیگوی بچی لرا مگر دی دا ټول پا علم دا اللہ کی وَيَوْمَ يُنَادِيهِمْ او هاغ ورز چه آواز بو کی دوی تا اللہ تعالی این شرکائی کم زیدی شریکان زما قالو وبوی دوی آذناکا من خبر در کوتا تا ما مننا من شہید نشت دے پمن کے سوک گواہ سوک خبر وضل عنہم او رکبشد دوینا ما غس کانو یدعون من قبلو چی دوی برابلل مخ کے یعنی پا دنیا کے وظنو او خیال بکوی دوی ما لهم من محیس چی نشت دے دا دوی دا بارا زید خلاصی زید فرار دا تیختی لا يسأم الانسان من دعاء الخیر نستڑے کیگی انسان دا غختلو دا خیرنا وَإِمَّ السَّهُ الشَّرُّ کچرد ورسیگی دتا سشر ستکلیف مصیبت فَيَعُوسٌ قَنُوت نبیاوی دے نا امیدہ او مایوسا خپا وَلَئِنْ أَذَقْنَاهُ رَحْمَةً مِنَّا او کچرد ورسو منگ دتا سر رحمت سمہربانی دخپل طرفنا من بعد ضراء مستہو رست د تکلیفنا چرسیدلے ویدتا لیقولن هذا لی نخام خوائی دے چی دی دا زما دا پارا یعنی دا دی حقدار خوزوم
وما اظن الساعة قائمة او ز گمان نکوم پا قیامت چرا بشی چی قائم بشی ولئن رجعت الى ربی او کچرت ز واپس کړلی شم رب خپل طرف تا ان لی عنده للحسنا نو بیشکا وی بزما د پار د هغه سره للحسنا خامخا خکل حالت حالت فلننبئن الذین پس خامخا بمون خبر ورکو هاغی کسانو تا کفرو چی کفر کڑیو بما عملو پا سبب دا هاغی چی دوی کڑیو ولنذیقنهم من عذاب غلیظ او خامخا من بوسکو دوی تا عذاب سخلرا وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ او ہر کلا چی منگ انعام وکو پا انسان باندے آرضا نو اعراض وکی دے مخواڑوی دے ونعا بجانبه او توکڑی ڈڑخ پلا وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ او ہر کلا چی ورسی گدتس تکلیف فَذُو دُعَاءٍ عَرِيض نوی بیا دے خاون داغ دعاگانو اگدو قل تورت اوائے اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ارائیتم خبر را کڑی تاسو ان کان من عند اللہ کچرتوی دا قرآن پاک دا جانب دا اللہ نا ثم کفرتم به او بیا انکار کوئی تاسو دا دینا من اضل ممن هو فی شقاق بعید نسوک زیاد گمراہ دے دا ہاغی چانا چیوی ہاغا پا مخالفت لری کی پا مخالفت جور کی سنوریہم آیاتنا فی الآفاق زرد چی منبوخیو دویتا نشانیخ پلے پاغ اطراف دزمکا پا اطراف دا عالم کی وفی انفسهم او پا نفسنو ددوی کی حتی یتبین لهم آن تردے چی واضح بشی دویتا انہو الحق چی بیشک دا قرآن پاک حق کتاب دے اولم یکف بربکا آیا کافی ندے ربستا انہو علا کل شیء شہید چی بیشک دے ہغا پا ہر سیز باندی گواہ یا پا ہر سیز عالم حاضر الا خبردار انہم فی مریت من لقاء ربهم بیشک دی دوی پشک د ملاقات در رب خپلنا الا خبردار انہو بکل شیء محیط بیشک دغ اللہ پا ہر سیز احاطہ کون کے دے